خپل کتاب یې راواغستو او کتاب ته به هم کتل او نبی علیه الصلاة والسلام چهره مبارکې ته به هم کتل او ورته ویل چې د شکل باره کې په دې کتاب کې علم شته دی خبره شته دی د شکل باره کې ما ته معلومات شته چې د شکل به داسې د چهره مبارکه به داسې د سترګې به داسې جوړي د عادتونه او هیئت او حالات دا هر قسم چې نبی علیه الصلاة والسلام څومره نښې ټولې وې دا به داسې او کتاب کې موجود وي بله نښه دا ده چې د پرې د شا کې د نبوت مهر دی په دې ولو او چې کته هغه بیا ورته وی چې یاره د دې ماشوم د برکت زه تاسو له روټۍ کوم راهب لاړو خپل غار ته او دې دپاره د روټۍ بندوبست کو د خپل وس مطابق دې ته روټۍ راوړه چې واپس رالو نبی علیه الصلاة والسلام اوښان بوتلې وبوت دغه قافله وه چا به پخلی کو چا به څاروله ګیاګانې کولې چا به څه کول چا به څه کول نبی علیه الصلاة والسلام اوښان بوتلې وبوت ورته وی هغه ماشوم څه شو هغه اوښان اوبو ته بوتلې دي نو په دې کې نبی علیه الصلاة والسلام را روانو چې نبی علیه الصلاة والسلام را روانو دا راهب وی تاسو مانه دلیل غوښتو راشه چې بل دلیل درته وښیم دې ماشوم ته ګورې نبی علیه الصلاة والسلام را روان دی پرشتو په پاسه سوری جوړ کړی دی د وریځې په شکل کې نبی علیه الصلاة والسلام راځي دغه وریځ ورته هم راځي دا قافله چې کومه ده ونې لاندې ناسته وه نو نبی علیه الصلاة والسلام چې راغی نو سوری نه و چې څومره سوری هغه نور خلکو نیولی و نو دا راهب دی خلکو ته وی اوس ګوره یو بله نښه درته ښیمه چې نبی علیه الصلاة والسلام کېناسته نور باندې سوری نه و نو هغه ونه لږه شانې کږه شوه او نبی علیه الصلاة والسلام باندې سوری وکړو وی دا وګوره دا یې بله نښه بیا وایي دا ماشوم څوک دی د ده سرپرست څوک دی ابو طالب ورته وایي زه یم د قافلې مشر یم وایي دا دې څه دی وایي دا مې زوی دی وایي نه زوی خو دې نشي کېدی ځکه د ده پلار د ده پیدایش نه به مخکې وفات شوی او د ده مور به هم وفات شوي دا ستا زوی نشي کېدی بیا ورته وایي زما وراره دی وایي او وراره به دی وایي زه تا ته سوال کوم او قسمونه یې ورکړه چې دا شام ته مه بوځه په دې شام کې راهبان او فادرین او نجومیان او کاهنان ډېر زیات دي د مخکینه کتابونو علم والا ډېر زیات دي او ممکنه ده چې ده ته څه ضرر ورسوي لہذا دا مه بوځه دی واپس مکې ته رخصت ابو طالب له یې ډېر قسمونه ورکړو هغه یو څو کسانو سره نبی علیه الصلاة والسلام واپس مکې ته رخصت دا هغه ځای ده قافله د تیارې کوشش کې روانه ده په دې کې یو څلور کسان راغلل دغه پادري خواته او تورې ورسره دي ځان یې جوړ کړی دی جنګ ته دی ورته وایي د کوم ځای نه راغلی وایي موږ د روم نه رالو وایي څه دپاره راغلی تاسو خو داسې ښکاري چېرته سم بدماشان خلک یې وایي آو داسې خو یو وایي څه دپاره راغی وایي موږ ته خپل مشرانو ویلي دي چې نبی آخر زمان دا پیدا شوی دی او په دې میاشت کې به د شام سفر کوي په دې لاره باندې وایي موږ راوتي وو لارې مو ورته نیولي دي چې هغه په مخه باندې راشي نو موږ یې قتلو دا راهب ورته عجیبه خبره کوي نیک سړی و وایي تاسو عجیبه خلک یې وایي څنګه وایي یو خو دا وایي چې نبی آخر زمان چې د آخر زمانې پیغمبره او بل خو وایي چې موږ یې قتلو نو چې د چا باره کې الله رب العالمین دا فیصله کړې چې هغه به د آخر زمانې پیغمبر جوړېږي به تاسو څنګه قتل کړئ تاسو قتل کولی شئ بهرحال هغوی نه ذهن جوړ کړو بس زه ټیک ده دا
دې خبرې نه موږ خپل ذهن واړو هغه کسان آبادري سره پاتې شو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکه مکرمه